ژوند نه ولې هغه دا بر لازم الک صبر وکي ډیر خسته ډرامې دي د دین نن پرته پوره کوو ته ته بل وای سوره چې یو جنې ته وې روزه کنه سلام وکا کنه سلام وکا کنه دا شوزونه دی وګوره سم شوزونه څنګه چې زرا زرا سلام وکا دا قاصر په وینو رب غریبا دا بس خبره نه شو وکا اغله پډان نه پی دا والله کبیر کې یو سره غټه هر په قرآن دا هر په دیو په خپل بلیک میلران دا سو ما دا وې چې دې سي شان تر نن ورځې پورې دا افغان بدوین دې کاشف نن ورځې پورې افغان ولي افغان دا برانا په پیرا غل دا ولي دې زناکار دې ټول نه غټ زناکار دا دې دې د دنیا تباہی کړ دا او دیو په کې شریک دي دیو کیوم غږ نشو کولای هغه پورې دا وس دا مسله څنګه حل شو یا واز نیما د خانا د چرڅو چې د بس کا په نن مکه ادم خان د جانا دې په مخ لا نه واو ربوس تاسو چا غر کړی جانا تاسو هغه قران غر کړی چې کوم قران تاسو په ناحق حق وړلې دی یو انسان به نشي پاتې کېدې کوم چې چاټ په دروغ قران پټ دیو خو قران د توتانو د پان نم زیات سسکو ورک ډنګ کاشی پلیس سره زما چې غړو سره پدې سي نن دې باندې کومې پیسې راغلي دي هغه پیسې دې عمران دی وانه والد سره پرې نه آیا دا پیسې کاشی په دې خان کور علي کې دي او بده عمران دی وانه یو هفته چې می پورس پر انتظار وکا چې زین دین برابر یا د خان دې ویل ما ته کومې پیسې نشته یې څه سم ته غواړي نن دې وانه لای سم نو ور کوي ازی جانی دا ور کئ دا ودا مړی خرسی کومه ستر زپ ځان نه پیګم میا شو شو دی وینم مور کوم اپ تاسو صبر زو شو کوم هغه صدر ته مې ته صبر ک صدر ویزن صبر نشم کولی دا صدر اکبر خان زیشان دا ټول یو صدر اکبر خان زما په حق کی ویډیو غانم کړی ز صدر اکبر خان هغه ته زنده آباد ویلې دی غلط مرګره نه یم چې خاص ما خپل فین دې بخلې ز خپل فین مور وباسم ور کډم زکه یو میاش ما رو بیر لو بین نن بده عمران کار له پیسو کوم سبا ور کوم رقم یو میاش ما رو بیر لو بین بزیدا دیوان دی او لو بیر لو بین دا دی باندې ډیر غټه سخت تا دی چې په دې ورځ په ځدل پیسې ورکوم ما زه سید کا ورځ مو ته زما ریګولې نه چوتول نه چوتول نه چوتول ما په سیبلې کې سپاره چې ما په نه کوي تاسو نه پیسې سونا ما پیسو یې مان پر دغه لا اوس کې شه دې سي مان د تکې مستو دا دا خبر دې بیا دې نه چاته چې ساتي ایز کې کاشف جان چې دې پیسې منل دي خو نن ور کوم او سبا ور کوم څومره دې دې نه وي دا شی غوري ور کټه نه د پیسې مان د څه کنه شه چې دې ور په ګلس له کوم ورکی الله دې خوشاله سبا دې ونه له پیسې راغلي په پیسو باندې د خې نه واچو کې دا دې تر کوم جان دې خبرې گواډې دې عمران دې ونه والد سي دې خبرې گواډې چې د سونه ورځ نه سره دا خبره روانه ده چې راکدا پیسې ورکې دې وې نن پیسې ور کوم سبا ور کوم نن الکا ساجي په کوم ته مازغدي ته دي او نن در کوم او سبا در کوم الکا چې پیسې شته نن نو سبا ورکه سبا ونن خو پیسې وی کنه لایف کی پیسې ومنه لې تا اخره کې دی انکار کی کی ساجي په کوم ته ټیکنالوژي نه دا دیو اغه اوخ سي ده کنه د ستنې نو پاسې د ساري ورکټه د دنیا پیسې راغلي به حساب پیسې ته په نوم راغلي او کاشف لرا وسیم وسیم په نوم ا دې ګڼ ته په نو خبر یې او مای ګاډ واو هغه د وسیم په نوم راځي هغه د کریم په نوم راځي هغه د ارکان په نوم راځي هغه د بل په نوم راځي دا روپیوال مې کنه مې ونی بدې شي دیو واتس اپ نمبر ورکی او بیا ودوی په دې اسه راولې کنه غریب خو نه خبر دا وسیم چې زیدا د کاشف علی رور دغا موټا ظالمانو غر کې کوي اور کډنګ بل کوم پیدا کاشف په نمبر غلی بقای چې سومرم دی موبایل به د وسیم سره خلکو بوت چا نه ټول ټارګټ معلوم دی
او زمان دا خبر شوی دا آها تینگاکا ٹارگیٹ ٹول معلوم دے او زمان دا غی خبر شوی دا اس خبرے کے منس کی علف خان پکارو علف خان دا خبری ویڈیو دا لگڑی ویڈیو خبر کارو وار کڈنگ دی بندی شوی دی ما بندی کڑی سم پکور کی کار کڑی پلسٹر والے ران سر پاس اتبلے کرو پیوڑی سب پیسے چی کم دی ما پاس اسپتال کی بندی کڑی زدہ اسپتال وار کڈا وار کڈا دی نرز آفرین و زما کتن کو اوری دن کو اللہ میمان نصیب کا دیو اسپتالو نا جوڑ خستان سبو پیسے و سالیمانو یور تابدار سدی پکار دی جانی مالی یو حلالہ دے زما پا دے جہاد کی تاسو نا حرام شی انگلین والا او گورا ما با وکیل بندو بس پیسو او ظالمانو تاسو در زناگانو دا پار پیسی را دی گئی وات دا سب پیسی چی کم دی ما پا اسپتال کی بندی کلی زدہ اسپتال والا گتا ویخی مور نزوی پٹو ولو آغا قبل چی تسی تندینی ولی آغا دا بر رازم آلک صبر ہو گئی دیر خیستر ڈرامی دی دا دیر نن پڑتو پورا بزو دا اسپتال چرتا دے خلاص اسپتال آس نمی سدے اعجاز دا آغا زمبوری دا آغا طرف نا جراسیم علف خان اچو ول دیو دی طرف نا اعجاز اچو ول شروع دا جراسیم اگر ور کٹن دا را دو آیا چی پیدا لائف کی چی کندا دوارا گنگا پان ناس آغا حاکیم صدا بہار مصرو علف خان مصرو دا را دو آیا چی پدی کی دا اسپتال چرتا ذکر شوے دے ابل چرتا سی تندے نی ولی آگا ڈابر لرازم آلک صبر ہو گئی دیر خیستر ڈرامی دی دیر نن پر تو پورا بزو اب خان شیر پاستا ڈاریکٹلی بالکل ناکامی آوے دا پدی چی یو ذر خدا پیسی ہوں منے لے سکتے چی نندر کون و سبا در کون نندر کون و سبا در کون پدی کی میاش دی رشوا میاش دی رشوا نو تما تو ایسو کرزدار ہوں گا چاک مورتا دسی نسی آگا وہ اس کی ماں اجراغلی شکی میں پورے ہوتا صبر ہو میں پورے ہوتا صبر ہو کا لکه ته به دا چیرمن دی او دی ته د صبر کولو خامخا اختیار دی پیسې د عمران دیوان دی او دا به کې نه یاد خپلارې چیغې والې او دی ورته کنسل کړ دي د عمران دیوان پلار ته دی نشان دی ورته ګڼکپ ویل دي دی ورته غل ویل دي دی ورته سس نه دی ویل دي ته چاړمار ویل دي نن د عمران دیوان لپاره نه ځان لپاره لګیو خبر رااله دی کې زینګانو سنن دا خبره بیا هم دا خبره بیا هم دا خبره په قسم یې درته کوم قسم کو خدای دا بس کرین چې موږ ته وصل الله دې سما کفن نصیب نکړي وای امین وای وای امین اے مسافر اے پاکستانیان اے پښتنو وای امین دا به چې سوز دا وای چې کفن می نصیب نشي الله وای امین یا الله امین ورکړه د اسلام آباد کې کړي دا کوم زنانا چې تاسو را پټ کړی دا غي سو وای دا غي سره کال کړه تاسو دا غي ما سره غوام شته پخپلم غوام چې چلی کړی دي هغه ما سره غوام شته زه پخپلم غوایم نور څه غواړي رامي ووري خان د تخې پولي رامي ووري ورکړه کور وای دا جنې و سره خپل دې دی ویډیو کو خو جنې تاسو سره ولې راته جنې پنجابې د پېښ ټو پېښ ما سره ملوش جنې وای ما سره مقام وخت ملو شه دا قسم خور دی هغه صادمان فوري ورکټه جنې پنجابې د پېښ ټو پېښ ما سره ملوش پېښ ټو پېښ زګاوین د دې خبره په خپل ورکټه شپ کې پکم نیت راوستې و پکم خبره راوستې و ګاډي کې ماته وې انتظار وکړه اما بعد کې دو شپې کړې وې په یو کور کې بل ورځ خبر شوم اخر زه راته کلمات یې راکړه جانل په چوغو جانل ریس نه مې را سر دو د پاسینا کې بنکا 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 دې خو یا کا او بعد الله دې او بعد الله دې اخر زه دې سره ملو شوې الکا خزا دې وې وې قضی ماته زنده دا څه غټ وې دا قران وال دي دادي قران وال ورکټه خزر دا کلمه ته راغلا جانل په چوغو جانل ریس نه میرا سات دو د پاسینا کې کاشف کوم را نه دي دا خز سه دو پیر زنا نه کړ دې په قران لاس وا زنده وا دا یو انتهائی ګټیا حرکت ده ورکټه پوځ دې بیا ما باندې پردار واچې پر دې حق خدای دې تابو برباد کړې زناکار بچې نه پر دې اخلاق کا زل انا خدای غ سړی مې چې دې خنزور لرا به سره لېږي دا ته بل وای سورو چې دې وجنې ته وې روزه کنه سلام وکا روزه کنه سلام وکا کنه دا شي زونه دی وګوره سم شي زونه څنګه چې زرا سره الله
افغان شیر په وای نور په غریبا دا بس خبره مې جو وکوله ټول کڼ کا باندې د دیو په خله دمه داریان دي ور کټلا مو کا روزا کرا سلام کو کنه دا شزونه دی وګوره سم شزونه څنګه چې زیرا سره د څه چکا دا چرته په لایف کې دیو دا خبرې خپلو کې کړ دي دا چې پرون ناس چې دا شزونه و سره خو دې قدی چرته بین دي ور کټن دا بس کې ګپ وی دا یو ګپ وی یو ځینا پیرا دی تر ځینا پیرا نه ناس الله مخان چې ویلی ویلی دا موږ خپلو کې ګپ لګ او ورځه باندې راز پردی ترګانی ته وو بربان نکړي سرمنې دې کو زکړي ویش مولي ویډیو غانه ولا جوړه کې بلیک میل کوي نقد تاسو ولا راولې کې مسافرو راولې کا وان کټم ما حکیمه نه بلی کور ته وزم کور نه تا ما دې نه بره ته پخپلې پخپلې او عبد الله دې کو عبد الله دې چرته دې کور ته ملاړو پروندا خبرې چرته وي ور کټم درته وي کوزه یا دروغه یا د دروغه الزام له ملادی رم زما کفن نصیب دی امین وای اے مسلمانان وای من دا دیر مرتد هم سات دی امین یا رب العالمین وګور دا قسم وردی یو قسم دا وخړو او په نقد خدای خرص ومن نقد ایمان خرص کړو بنقد قران خرص کړو تسنګ چیرې دا بلې دا زنا نه سره ته زنا کړل وې ما زما د خوده کپن نصیب نه کی آمين دا قسم دا قسم خور نه دی ګوره ها نه لفخان قسم خور دی نه سي شان قسم خور دی نه غبل چې صدا بهار عبد الحکیم صدا بهار لاغیم ویډیو جوړه شوې هغه هم ګیر کړه دې ټول ګرځي سره د ګیرو سره دا هغه تور او نور کټک زنا کړل دو پیر افره هغه د عايش عايش چې کوم نشه د پاغې ککړ لې عايش کلو والا ته ته نیم خو الله پاک هم شرمې ته سو ته مزر کوي سم شه ته بے وسا او دا خبره کو سیدا چې دلته ناس ته مو دي عايش نشه کیو دا دومره تیز خلکو نه دي کومنټس کې لیکل چې دې عايش کلی دي عايش او چرس داس اس کی داغه د شکل نه بتاو ته پته لګي چې تا دومره غټه نشه د دې غریبانو ردی مسکینانو په پیسو باندې قسم په خدای زنا کیږي د الله په ذات باندې قسم یوسف کوي ما په او ګورای دا ما الله دې زمو خدوار لا ګان دي ور غټه چې باکا ما دې خدای خو سره خبرې کی دا تا مړه پرې دا اوس اوس پرې دا یو مقور کو دا بس پرې یو مقور کو نقد ورکې سم نشتا الله ډیر خیر کو چا دې خیر کو علم خان شیر پاو د دې مشتر علم خان شیر پاو فاونډیشن پکې منځ کې راغې او خبرې اترې وشولې هغه ویډیو غانې سارې شو کنه دا ویډیو غانې بتاوسته په میدان راتله اور کډن تر سو دې په خپل نیوي کنه دا به زدا د اس کې اتګار دا به خپل دې مونږه دا غرام ولې راځي بالکل بالکل دیشار والا نر بچے آرام والا رادی کی تاس ہوتا جنگی خایا ہوگو تاسو لپیسی رادی تاسو لپیسی رادی کی خیستا خیستا سر کی سر کی برا غوکو رکنا و مرچکو سرشی مالا دی راولی کی خپلا بینا میں خر سکا چیدان چین میں اکھوڑو عرص میں اکھوڑو مالا دوبائی کتر امارات والا ہوتا دی تاسو لپیسی رادی غزنگیان کردان دا نمبر دی هغه نمبر دا تو دا ټوډه پزې کو ته خودو پزې کو ته خوې تن دې پیړ کوې چې فرښتو دې کو ته وایو نا او دا ټوډه دی دا د ام تک ورسي ویډیو دا د ما کې ورسي کال دې دا ډرامو ور ور کډ دا نمبر شو کړه دا نمبر دی دا وګورې دا ټوډه دا ټوډه چې نکلې کنا ټوډه په انګلیش کې و دا وای نن مساء الخير يا جديا كل عام وانتم بخير غن کپان مني بیا زما کې راپته و دا ټول مې سجونه نن شوي دي
وګورئ کنه دا ویډیو وګورئ دی باندې غسل کر خما تاو کړه دا دی ویډیو په کوم ورځ دا لایو شوې ده په ما ورځ دا میسجونه شوې دا میاش مخ کې والا نه دی دا وګورئ ټوډے السلام علیکم چې څنګه نمبر فیک دے دا آواز سکم دے دا دیس افغانی مفغانی آواز دے دا پاکستانی دا پختون آواز دے زما تجربہ افغان ریفیجیز کی زما دا اور لوگو وی ما دا سنگ گن کبھی مشورو کرنا ظالمانو چی پا نس در اکال لری افغانی ادری دلی ما دے او خیازی بیرتو انچی دا افغان کاغا پنزوس کال پا پاکستان کی پاتی شوی جب دا پاکستان وی زبیرت انچی دا افغانی دا تا سو خو بلکل میخ اب بشا کو وہی لگی ہے میخ اب بڑا کو وہی خود ہم تبا کر ور کٹا کے پرسن کا یا کاشف سرا تو کاشف منگ پٹو لگی چھ تم دا روپے دے رسید نے دیو کوئی نہیں رسید کچرے دا دا افغانستان چ ہوئی او دا دا افغانستان پختوئی زبا دا میک دا ہر سفرے کو کدا پختیانا کدا جلال آباد می کنا جلال آباد جلال آباد نو سر ڈیر نکتی چ پاتا دا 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 جلال آباد ہم نہ دا دادا تور خبم نہ دا دادا چار سدی او مردان او نو خار تے دی ہی لا کے جو مدد چنڈے رمدا جس دیو ڈراما جوڑا کردا اول تا اخی ڈراما جوڑا کردا نمبر فیک نمبر دا غلط نمبر دے یو نمبر دا وندر تے ثابت کم بل دا ٹوڈے چ دے تقدیر پہ کو دے خوتا خو خطا شوی دادا نہ نہ نہیں دے کنا سب خبر تے پر سے خیم دا بس کور کور اس غلوم اور کر دا نمبر تو خدا سری اور دیر مطمئن لگا نو ما سی صاحب یار جو اللہ شکیم یار ما دے تو جس شکیم دا سڑے دیر ما مطمئن کہ اڑے پتہ نہیں خلا کیا رہا پی اچھی در نکلی تے ما دا جواب کس نے ہورے دارا تو ہوا ہے کہ دا ٹول میسج نہ پ یور اس کی کی لگی ہے دی سن لے نمک کے دا میسج نہ کی لگی ہے دی ڈائریکٹر علی خان دے دا ٹور ارگنائز کولو والا علی خان سر بسر پارا جے ددی زیشان سر دا علی خان آغا دا خز سر جوک شوی لگڑ فلموں نے دی واو را دا دے دا خل کو ندیر سب بھی حکوفا جوڑ کرے وہ اس وقت ہوئی وہ اسی شانا یعنی دا سی ڈرامتا اس چرتا نہیں دلتا اول سی شان دے سر خبری کر دی ویل ننو سبا ور کون دا مکی دا سبا ور دا کر سی شانا پروف جو پروف یعنی نیشتا پیسی ہی اوخ بڑے شوی اوخ پا بڑا ہوا رہے شو اوخ نا دیو کو بیلڈنگ آغا 110 منزل بیلڈنگ پا بڑا ہوا لو ظالمانو بچو خلق کو کوئی دا سو بیلڈنگ ہوا لو گلاتا ٹاورم ہوا لو اور کھائی اس میں پا خبر دا گلونو سادر ما غوڑا وا اس میں پا خبر دا گلونو سادر ما غوڑا وا زچ جوندے اوم تھا با ماسر پختو کولا چلا چلی دا اپنو بخنا